او په هغه لار د روانېدو نبات کیږي کینی مونږ تبایو زمونږ بیړی غرقه ده خدای پراسته په منبر د پیغمبر ناستم چې د جنت بوی سره ونګورو بوی مونږ ژوند فراډ ده زمونږ ژوند دوکه ده زمونږ ژوند بېایمانی ده زمونږ ژوند منافقت ده مونږ بیړی غرقه ده عزیزانو بل اوس مصیبت بل ده کنه مصیبت دا ده چې من قرآن من حیث القرآن بحیثیت قانون او بحیثیت کلام الله پہ جندلے نہ دے حدیث من حیث الحدیث بحیثیت کلام د پیغمبر اډو پہ جندلی نه دی خبره د آچا سړی له خوند ورکوي چې وړاندې داغه شخصیت پیژندلې وي ته دومره خبره خو به پوهېږئ ماماګانو تاسو یو خو د مخکې صف کې ټول بوډاګان کېنئ او زما په خبره نه پوهېږي په دې زه ډېر خفه یم نه دا خو خیر خدای م خوشحال لره چې زما د مخ ته ګورئ او زما مخ کې کار نه دی کار په خبره پوهېدو کې دی هسې سر خوځوئ ما کار په خبره پوهېدو کې دی چې وقت د قرآن د کم قوم پړه کې نو نن د پاکستان تمام قوم چې د مسلمانۍ دعوه کوي او د ټول ملک یو आवाज نه چې د دې ملک قانون چې تر څو پورې قرآن شوی نه نو مونږ په دې ملک کې د هر شي بایکاټ دی درج د سملو له نزو وزیران اعلانو کی چې دفترو ته نزو افسران اعلانو کی چې نوکرو ته نزو تاسو ګورئ نن د کلرکانو هړتال دی هلکه څه چل دی تنخواه کمه نن د لارو هړتال دی هلکه څه چل دی ریټ کم دی نن د پلانو هړتال دی څه چل دی په دا هړتال په ټول پاکستان کې ما غوږونو ته رانغی چې نن ټول پاکستان مفلوج دی چې تر څو د پیرنګي قانون د عدالت نه لرې شوی نه تر هغې پورې به قلم ته نه لاس کوئ او نه به چې دی د دفتر په دروازه خپک دی تاسې چا کړي دي تر اوسه پورې مونږ څه کوو مونږ مولیان هم راپاڅي هلکه ده نه نه خدای به یې ښه کي خدای به یې ښه کي خدای به رو رو به کېږي نو داسې یکدم چرته کې انا لله کور وران شو خلق مړ شو بیړی غرقه شوه قبرونو کې خپې ځوړندي رو رو دینه پس په څرورو کې 40 کاله وشو چې دا ملک په دې دوکه ساتلی کی بارد کالا وہی اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد یہ بندہ داد کا طالب نہیں یہ ہے آزاد خدا پوئے گا او حکمران طبقہ پوئے گا خدا پوئے گا او اگا خلق پوئے گا چت چا پلاس کے دا نظام دے او نیرا ولی تاسو میں صرف دمرا عرض دے چې زړه د خدای د مینې کور کول پکار دی زړه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې کور کول پکار دی نور ټولې مینې بس دی دا زمونږ دوستانه آشنایه تعلقات دا ټول بکواس دا ټول دوکه ده چې مونږ د نفس پکې پراته یو دوست څه ته وایي دا دوستان